بسم الله الرحمن الرحيم ام جي قدرمنو کتونکو راغلی ملک صاحب دکان تا دینه با تپوسینه کو شه دې دکان سره مبارک دي تاسو ته هم مسې مون سره اوس السلام علیکم وعلیکم السلام د ام جی ټی وی ډیر شکریا چې په دې وخت کې رااله موږ تپوسو کو موږ د ملک صاحب په نوم د دکان یې سه ملک صاحب زماد زری او دا الکترونیک دکان دی چې موږ سره هر یو قسم سیز موجود دی الکترونیک سودا ایش یا سیز دی موږ سره موجود دی مثلا کې سی سی ټی وی کیمرې ڈی وی آر ہارڈ ڈسک ریسیور ایل ای ڈی آر دیکھیے چې الکترونکس نو میسیز دی موږ سره موجود دی او په بازار لا پریډ باندې هم خی هول سیل ریټ چلو او دا دکان چې موږ کړی دی دا موږ دې لپاره کړی دی خلکو ته لږ ریلیف میلاو شي غریبي راوړي نو نارمل سیز هم ساتو ښه کوالټي هم ساتو نارمل هم لږ نارمل هم ساتو موږ چې هر سړی راشي اوري او درګې ساکوټ دی عوام ته دا خاصې دي راشي او په ریت سره ولې سیز ورکو څوک مثلا چې پنځه کیمرې لګوي سلور لګوي پنځه ولې موږ فری لګو دا به کې زموږ سیډا یو لګا دی دا پیکیج دی مونږ خدامه اوریدل چې امان الله به سعودي ته تللی دی نو تاسو خو دلته موجود یې دا چې سعودي ته خو زه نه یم تللی زموږ اخوا دوکانو دی دغه پلازه کې د دانش پلازه کې دوکانو نو هلته چې زموږ کم کسټمر ورځي هغوی ورته وایي چې دی سعودي ته تللی دی نو زه سعودي ته نه یم تللی مونږ دا دوکان دی خوا شاه پلازې ته شفت کړی دی په دې پټه باندې به زموږ نمبر چلیږي په دویم چت باندې دوکان دی او زه به خپل نمبر ووایم او په دې پټه به چلیږي 0345 87 81 882 دا زما نمبر دی او زه سعودي ته نه یم تللی اول زما د عوامو ته هم دا خواست دی چې هلته به زما نمبر لیکلی شوی په هغې اول ما سره رابطه کوی زما کم کسټمر دي او زه د نورو کسانو ته هم وایم چې زما څوک تپوس کوي نو دلته زموږ دکان دی رالیږئ ځکه مثلا زما نه څوک د چا د بل دکان ته پوس کي زه هغه دکان ته لیږم نو داسې مه کوئ د یو رزق چې دی دا بل نشي خوړی د بل هغه بل نشي خوړی بسم الله الرحمن الرحیم زه اوس په دې ټیم کې ملک صاحب الکترونکس دکان کې موجود یم کوم چې د امان الله خان د هغې اونر دی چونکه زه د افسوس سره دا وایم چې زه اوس مخکې د هغوی زوړ دکان ته ورغلم نو هغوی زه غلط ګایډ لاین کوم خو ما سره خو چونکه د هغه کانټیکټ نمبر و نو ما بیا د هغه سره رابطه وکړه هغه وایي چې زما دکان د زوړ پلازې نه راغلی دی او شاه پلازې ته راغلی په بره چت کې زما دکان دی نو زه رالمه چونکه د هغه یو اعتماد دی په مارکیټ کې او کوم چې هغه د ریپیر کار کوي یا نوی کار کوي نو هغې واپسی او مطلب په ګرانټۍ سره هغه شی جوړوي نو مونږ ټول د هغه د الکترونکس د سامان نه او د هغه د ریپیر نه 100% مطمئن